الرحمن الرحیم زم تاسو ورو حضرت بلال بلال پروگرام نو خواره وار لال نسن چې موږ تاسو راواده کړو جون به شامل او تاسو را خواږه خواږه شاعران خوږ جب شاعران دا وادي باندې نن د یوسف خان مانیوال دا غو خاله راغلی او غواړم چې دا غو نه خيسته خيسته کلامونه تاسو سره شریک کما چې هغه په دغه شعرونو باندې چې بے چین بے قراری زما په دې ځکه پرته ده بے چین بے قراری زما په دې ځکه پرته ده او د دې خلکو یاري زما په دې ځکه پرته ده او د وخت سره په وړاندې وړاندې زما او کمیږي د وخت سره په وړاندې وړاندې زما او کمیږي د وخت نه غریبي زما په دې ځکه پرته ده او وجود چهره ما از غو زړه می ټول د لیونو دي وجود چهره ما از غو زړه می ټول د لیونو دي حصہ د لیونی زما په دې ځکه پرته ده یوسف خان وروره په خپل پروګرام کې ته په خیر راغلې وې ډېره زیاته مننه کوم ګران حضرت بلال بلال صاحب چې ته زمون خواله راغلی او موږ دې د خپل پروګرام حصہ جوړ کړو د خواره وارو لالونو او د ټولو مینهوالو هم مننه کوم ډېره زیاته مننه حضرت بلال بلال صاحب ستاسو مننه یوسف خان مانیوال صاحب دا ته وایي چې نن په پروګرام کې مینهوال ته څه ډالۍ کوي ډېره مننه مینهوالو ته به اول یو څو شعرونه ویم یو دوه د وایي که زه سوال کوم نو سوال د دې ماڼۍ دی که زه سوال کوم نو سوال د دې ماڼۍ دی او داسې وګڼه چې خیال د دې ماڼۍ دی او د ښایست پیسه وایم کلیوالو د ښایست پیسه وایم کلیوالو یار مې څه دی په مثال د دې ماڼۍ دی او اوس به ورته یو غزلنما نظم ویمه وی انتظار په وجود ظلم هر یو کار په وجود ظلم انتظار په وجود ظلم هر یو کار په وجود ظلم هم اقرار په وجود ظلم هم انکار په وجود ظلم په دې خار کې خلک ګرځي د دې خار په وجود ظلم د غریب په وجود هم دی د مالدار په وجود ظلم لال د خولې نه چی اخلي د خامار په وجود ظلم بې ظلمت یې په دار کړو خو د دار په وجود ظلم دا لوتي قومیت پرېږ دی دا لوتی قومیت پریک دی او د غفار په وجود ظلم چرته ونه کړی یارانو خبردار په وجود ظلم چې د غره په غونډۍ کې نم د ابشار په وجود ظلم د احساس ته بنیولی شوم سنګسار په وجود ظلم په هزار کې بازار نشته او دې ازار په وجود ظلم بې احساسو ته اسپارم مزیدار په وجود ظلم کوم یو ظلم دې پې خوښ شو کوم یو ظلم دې په خوښ شو په دوبار په وجود ظلم چې تراغ لما خو کړو سم د وار په وجود ظلم د بل خوا د بل خوار سره کې نما او د دې خوار په وجود ظلم ستا نه څه به ګیله وکړم ستا خو زار په وجود ظلم دنګ چینار دې زما یار دې او د چینار په وجود ظلم په قلارې پرېږدلک کوشمار په وجود په قلارې پرېږدلک زړه درزار په وجود ظلم چې رفیږي نو خوږیږي کوشمار په وجود ظلم وایي که کولی شي کوایي تابیدار په وجود ظلم د دنیا غم ټول په سر کا وکړه امبار په وجود ظلم چې د غم راګ پکې اړې چې د غم راګ پکې اړې او د ستار په وجود ظلم د غم ورکړو سره واګ دی او د غم خار په وجود ظلم د غم ورکړو سره واګ دی او د غم خار په وجود ظلم چې زما په وجود کم شي او کړم تار تار په وجود ظلم تب څنګه کلی یوسف د خپل یار په وجود ظلم او نور بغلې شو یوسف نور بغلې شو یوسف او شو ګفتار په وجود ظلم ډېره زیاته مننه ډېره مننه یوسف خان مانیوال صاحب امید لرم چې ستاسو د شاعرانه او بلا مینوال خوندونه غوستي او غواړم چې دغه شانتي نور پروګرامونه هم تاسو سره شریک کړم نو ستاسو نه اجازه غواړم په دې باندې زموږ پرونه سر ته رسیدل ستاسو نه اجازه غواړم د الله په نام